الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. سورة الأنعام يوصل دريا يتبوري خبر شيئا أخيراني يتنو كي دا الله رب العزة توحيد دا قدرت دا عظمت دلائل ونخي بياني دي وستاقين بالله رب العزة دا خبر كي چه هر قسم الدلائل اغتا سو تدرغلی دا اللہ را طرفنا نو کچا دا دی دلائلو نا فائدہ واغستا خبل زان تے گٹا اکڑا او کچا تی فائدہ واغستا نو نقصانی خبل دے پیغمبر لسوک نقصان نیشی اور کولے نبیان اون کلا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قد جاءكم بصائر من ربكم يقينا درغلي دي تاسو تا دليلون دا عقل دا طرف دا رب ستاسونا قسم قسم دلائل درغلي او منك با دي ترشيوي درس كي اكثر مقا دلائل اوريدو چي زي پا زي الله رب العزت ذكر کري فمن ابصر فلنفسه بچا چي پوها حاصل اکڑا نو فائده دا زان دا پارا دا يعني چي دي دلائلو نچا فائده حاصل اکڑا فائده اخبال ده ومن عمي فعليها او سوك چرون شد دينا نو وبال باغبان دي وما انا عليكم بحفيظ او نيم زبتاسو ساتنا كونك فائده ده قرآن و ده حدیث ناغست اخبال ده ناغست اللو نقصان بده بانده ده نو بچاس باتنا مكوا یا دا سوچ مکو که زر دین نلری شمنو زب نقصان ورکم پلانیتا و علانیتا نا نقصان ستاق پل زانتی و کذالک نصرف الآیات او دغشان پا تفصیل سر بیانو من آیتونا آیتونا اللہ ولی بیانی تفصیل سر اقوازی حدید پارا چی خلق پوهش هدایت والی او حجت قائم شی بل پا کی فائده دا حکمت چی سوکی نمانی ناغوی با پسرکشی کی خور ننوزی او دامی او طریقه دا اللہ رب عزت درانی ولو چی دی نجدی سورتونو کی یا نجدی درسونو کی ذکر شاید آئی ولی یقولو درست او دا دید پار چی اوی دوی تا الوستل دی مکی مشرکانو بداویوی دا قرآن دا اللہ کلام ندی بلکہ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیو نصرانی سرکینی عجمے سڑے دے نصرانے دے با مذہب بانی دے دا غن دا قرآن از دا کڑ دا غول دا لکلے اب دے دلتا منگتا بیانی اللہ ویزی چی دا آیتونا پا تفصیل سر بیانوم کنا نو یو پا کی دا اوشی چی کمی چی نمانی نو آگوی قسم قسم اعتراضات شروع کی یو دا کئی لدی دلہ سدوی پا دی کفر کیا و پا گناونو کی خور ننوزی ولنبينه لقوم يعلمون او دا دید پارا چه بیان کو منگ دا دا پارا دا قوم چه پوئی پا تفصیل سر پا دی بیانی چه کم قوم پی پوئی گی چه اگوی تا بیان واضحش اتبع ما اوحی الیک من ربک تابداریو که دا آغا سچ وحی کی گی تا تا دا طرف دا رب ستان یعنی پری دا دوی دا خبری تا پا خبر الار مضبوطو سا او غلار دادا چه تابداری دا آغا سوکا چیتا تے وحی کی لا الہ الا ہو نشت لائق دا بندگی مگر آغا اللہ دے و آعرض عن المشرکین او مخوارو دا مشرکانونا مخدسنا وارو دا دوی دا دیگر وڑو خبرونا دوی دا سزاور کولونا زکر چی کلا یو سڑے دیتا کاروی چیزا با دخل کو جوابو نکو ما چیزو که اعتراض کئی نبی دیمخ کی نیشت لے کار نیشی کور او دا صرف دینی کار کی نا زرط ہر خبر کی داوی کتے او دنیاوی کار کول واری کنو ارادی دی چیزا مخ کی لارشا نو دا ہر اعتراض کون کی با جواب نورکی چا چا لبتا جواب ورکی او دا چا چا اعتراض بتا بنکی ولو شاء الله ما اشركوا وكغختي الا ندوب الشرك نوي كري. تشا
د مکی مشرکان کله غوخته دوی به شرک نه وکړي الله دې سونه غوخته زه په زموږ د خبره ذکر کړ چې کچرته الله دا شرک ختم کړي وي دا کفر ختم کړي وي دا بيديني ختم کړي وي نو به د امتحان څه مطلب نو دا هر سشتی الله غوختی دي نو په دې کې د امتحان پته لګي ها دا هر سشتی او ته بیا د ناروان من کړي او د دینداری د تویل دي دا اوس امتحان دي لکه شرک شتی او تا ته شرک و نکي کفر شتی تا ته کفر به نکي فسق او فجور شتی تا ته نه به کې شیطان او ابلیس شتی تا ته تابعداری به نه کې نکو سه الله شیطان او ابلیس او د ارس ختم کړي او به مونږ ته وی تابعداری مکو مونږ تابعداری د څه کول ته ابلیس وونه پوه شوې کنه وما جعلناك عليهم حفيظا او نه ګرځولې مونږ ته په دوی باندې چوکیدار ته څه چوکیدار هم نه چې تانه بداري خبرې ته پوس کی صرف دعوت کوه وما انت عليهم بوکیل او نه ته په دوی باندې ذمہوار نه چوکیداري نه ذمہوار وسلای وبل ادب بیانی چې د دوی دی معبودانو ته بدی ردې موای کله سړی په دعوت کې تنگ شي کنه نو جانب مقابل ته بدی ردې وی یا د غوی غم شرته نو دغه نقصان جوړ شي ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله من دون الله ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله او کنزل مکه وی هغه کسانو ته چې رابلی دوی سیوا د الله نه وشي سره وی چې ولې بوت ته کزه بدی ردی وایم نه شي جل کی اې د بوت سره د محبت ته لاسه نه د بوت سره کمال نشتی باطل اخو باطل معبودان دي که بوت ته که ونه که غټه که پیر دي کار سوت خدا کی ګوره فیسب الله عدوا بغیر علم بس کنزل بو کی دوی الله ته د وجی د دشمنی نه پنا پو هي سره ساده کنزل په مقابله کې بدوی کنزلی چاته وکي الله ته بو نو ته غلېش تبدي ردي موه چې ستا رب ته سوک بدي ردي نه وایي کذلک زینا لکل امت عمله دغه شان ښایسته کړی دی موږ هر امت ته عمل داوی او دی ماسبخین درس کې موږ دا وایو چې دا مې یو فتنه امتحان دی چې انسان ته خپل عمل هغه ښایسته ښکاري شي نو به پرېښودو ورته ګرایي ثم الی ربهم مرجعهم بیا به رب د دوی ته واپسي د دوی فينبئهم بما كانوا يعملون نو خبر باور کی دوی ته پاګه عملونو چې دوی کول د حقایق په تبا ال قیامت کی ولکی وسلاد مشرکان یو بل حال بیانې واقسموا بالله جهد ايمانهم او قسمونه خوري دوی په الله باندې مضبوط قسمونه خپل لئن جاءتهم ايه کراګ له دوی ته یو نخا ليؤمنن بها خامخا ایمان وروړي پاګي باندې مضبوط قسمونه کدا نخا الله راه کار کړه موږ به ایمان راو او الله نه دې راه کار کړی راه کار کړی بیا هم دوی ایمان نه دی راوړ خو هر پیر لویل نه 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 سیب دانه او سیب دانه الله وی قل انما الايات عند الله ته وایې یقینا د معجزو اختیار خدای الله سره دی یو مسله داده د معجزو اختیار د انبیاو سره نشتی چې ستاسو د مرضی مطابق معجزې راوړي دویمه وما یشعرکم او څه شی پوه کړی یی تاسو یا څه شی پوه کوي تاسو انها اذا جاءت لا یؤمنون کیدی شي د معجزې کله چې راشي دوی ته نو دوی به ایمان نه راوړي نشي کېدی یعنی د مؤمنانو صحیح راشو چې دا معجزې راشي الله وی تاسو ته څه پته ده دوی په دې قسمونو پسې مه ځئ که دا نښه زه راښکاره کړم او دوی ایمان نه راوړي د دې نه خو تاسو نه یې خبر او دقې شان شوي دي نو ګوره کله اول پیر چې دوی ایمان رانه وړو نو د هغې نه بعد الله ربالعزت دوی د دې حق نه واړول او دا د الله سزا ده چې کله په اول پیر کې سړی هدایت قبول نه کړي که نه نو بیا د الله طریقه اکثر اوقات هغه دی چې بیا دا سړی ړوند کوڼ کړي اوس ګوره اول پیر چې کومې معجزې راغلي دي د مکې مشرکانو نه دي منلي چې نه دي منلي الله وی اوس که غټه نه غټه هم راشي خو دوی یې نه مني
وده سزا لله ترب. ونقلب أفئدتهم وأبصارهم أو ألو رالو زرون ددوي أسترجي ددوي تحقنا كما لم يؤمنوا به أول مرة لك سنجتي إيمان نورا ولا دوي باغي أول زل يعني ددوي دا زرون أسترجي ولي وعلا ولي روالا ولي أول زل إيمان نورا ولي ونذرهم في طغيانهم يعمهون او پریدو من دوی پا سرکشی دو دوی کی چی سرگردان بای دا سزاد خا اللہ گوری چا سر ظلم نکی اللہ رب العزت تر دوی حقیقت او مستقبل او حال ورسو تا معلوم دی نو داغی پرنا کی دوی لدہ سزا ور کرے پری خودی دی سرگردان زی گرزی دی گورا موی کن اللہ چا سر ظلم نکی دا دمر متعصب دی ولو اننا نزلنا الیہم الملائکہ او کچرته من راولی گو دوی ته ملائک دوی مطالبه کړي وکړه وکلمهم الموت او خبر یو کی د دوی سره مړی د مړی را ژوندې شي او دوی سره خبر یو کی وحشرنا عليهم كل شيء قبولا او راجم کو په دوی باندې هر شی مخامخ سچې دوی غواړي ها اغه ته مخامخ کو ما كانوا ليؤمنوا ندي دوی چی ایمان راوړي إلا أن يشاء الله مگر هغه وخت چې وغواړي الله چې الله وغواړي به هر څه کیږي دا لوی زه د وینات یعنی اے پیغمبره او اے مؤمنانو زړونه مه ګډوډ کوئ مه کتبره کوئ مه خفه کیږئ مه غمجنه کیږئ زه د دوی د حقیقت نه الله وي خبر یم که دا ملائک هم راولېږم که نه او دا مړي راپاسې خبرې وکړي او دا هر څه ورته وښیم مخامخ بیا هم دوی ایمان لري وجه ولكن اکثرهم یجهلون او زیاد او مگر زیاد د دوی نه ناپوهی کوي دلته دا فایده په ډیرو په کمو پسې مزه دې پسې چې حق چا سره دی الله وی ډیر خلک څه کوي ناپوهی کوي وکذلک جعلنا لكل نبی عدوا او دغه شان ګرځولي دي موږ هر نبی لره دشمنان الله اوس د دې خبرې وضاحت کوي که زړه کې سوال لاشي که زړه کې سوال لاشي چې د انبیا خو د الله دوستان دي او نیکان خلک دي د دوی هم دشمنان شتي الله ویا د هر نبی دشمنان شتي او د الله غوښتلی وه چې دې سي دنیا کې یعنی د الله د مشیت لاندې کي ځکه چې د الله د مشیت نه بغیر خو څه شی نشي کېدی نو دې کې هم پته لګي د مؤمنانو رښتینو او د دروغجنو چې څوک د نبی تابعداري کوي او سوق د نبی د دشمنانو تابعداری کوي نو که دشمنان نه بیا ردی پته لګیدا نه لګیدا ها د دشمن چې دی شیاطین الانس والجن شیطانان د انسانانو نو د پیریانو نه د دین د فایده وروته چې شیطان د په انسانانو کې د پیریانو کې او دا خبره غلط ده د اکثر عوام غلط پوه شي وي چې د شیطان پیری ته وایي شیطان پیری تو دا خبر غلط ہے شیطان سرکش ہے وی دا ہر مخلوق نو پیریانو کم شیطانانشتی انسانانو کم شیطانانشتی دلتا اللہ وی کنا شیاطین الانس والجن او خطرناک کم یہ انسی او پیرے خوبیام چی سڑے ازکار ہوئی تلاوتو کی وہ تختی خدا بل آگا وقت پوری تان نقل آریگی جسو پوری تا پورا گمراہ کرے نی یوحی بعضهم الى بعض وسوسیا چی بازی دا دوی بازو تا دا دشمنان چی نی وسوسیا چی زخرف القول دا خیست کرے شوی خبری یا دا رنگدار خبری غرور آ دا پارا دا دوکور کولو خیالم دیکھنا یعنی یو طرف تا دا نبی دعوت روان دے نبی سے بیانی وحی بل طرف تا دعوت دا شیطان روان دے کپا انسانانو کی دو کپا پیریانو کی دو فرق تا ہو رہا دل تا وحی دا اللہ خبری بیانی گی دل تا خیستکڑے شوی دروغ دا پار دا دوکا کولو نو خیال کہو گرے دا دشمن خبری اگا میشہ خیستکڑے شوی اور انداری زګی چې اگر ته پته لري چې
من دي سي پالا سنه کو نيشي را گيرو ولا کو چي من را گيرين په دي سي خبرو کي چي سرن خون سوخي مزداري کنه نو ډير احتياط کوي. ولو شاء ربك ما فعلوه او كغختي ربستان نبه وکړ دوی دا کار کلا غختي دي سي بنه شي ها خو کدي سي نه شي بیا به امتیاز سے فائدہ نہ. فذرهم نپرید دوی و ما یفترون او هغه چې دوی صدروغ جوړی دوی پرید تخپل کار کا. ولتصغى الیه افئدة الذین لا یؤمنون بالآخرة او د دې د پاره چې ما الیشی دیتا زړونه داګه کسانو چې ایمان نه لري په آخرت یعنی دې دروغ ته او دې خسته کړی شی او خبرو ته د هر چا زړه نه مایل کیږي د هغه چا زړه ته مایل کیږي چې آخرت نه مایلي. وليرضوه او د دې دپاره چې خوښ کړي دا دروغ چې په دې خوشحاله شي او په دې راضي شي. وليقترفوا ما هم مقترفون او د دې دپاره چې وکړي دوی هغه څه چې دوی یې همیشه کوونکي دي او هغه د الله نافرماني ده ځکه په دغه خبرو پسې روان دي. افغیر الله ابتغي حکما ایا بس غیر د الله نه ولټوم فیصله کوونکي ولې دا خبره کوي وی د الله نه لو بل څوک ولټوم دی ولې وی دا به ولې کړي بنم دا ټول خبرې شي خو دې خبرې ته څه ضرورت دی د څه په مقابله کې خو به دا خبره کړي کنه اغوی په دې کوشش کې لګیا او زه د اول صورت نه موږ لګیا یو پاسبخینه او پرونه او ټولو چې اغوی دې کوشش کوي چې موږ یو لار د جوړ جاړي رو بس ته زمونږ دې تګاړه کې د موږ بستاري تګاړه کې نو اف غیر الله ابتغي حکما ایا غیر د الله نه بل څوک ولټوم فیصله کوونکې. وهو الذي انزل اليكم الكتاب مفصلا او الله غزاتي چې در لېږلی دی تاسو ته کتاب تفصیلي زیاتی نه دی ظلم نه دی چې دا رب پرېږدم او بل څوک ولټوم. والذین آتیناهم الکتاب او هغه کسان چې ورکړی دی موږ هغوی ته کتاب اهل کتاب یعلمون پوهیږي انه منزل من ربک بالحق چې بېشکه دا نازل شوی دی د طرفه د رب ستانه په رښتیا سره یعنی که شک کیئی دی کتاب نه دی اهل کتاب نه ته پوښتنه کوي کنه دغه چې اهل کتاب خو مکی ته تلو راتلو تجارتونو لا عبادتونو لا یو شی بل شی نو ملاقاتونه به کیدو الله وی دوی ته پوښتنه کوي ځه دوی تم د پته لري چې دا کتاب رښتینی دی. فلا تکونن من الممترین نو مکی کې د شک کوونکو نه دې سي آیت مخکې تیر شوی دلته وضاحت شوی. وتمت کلمه ربک صدقا وعدلا او پوره شوی د خبره د رب ستا په اعتبار د رښتینوالي او په اعتبار د انصاف سره مخکې وی چې الله کتاب در لېږلی دی اوس وی چې د الله خبرې دا ګورې معمولي خبرې مه ګڼئ نه د الله کتاب د مخلوقاتو د کتاب په شان دی نه د الله خبرې د مخلوقاتو د خبرو په شان دي او دې کې زموږ دپاره غټه د سوچ خبره ده کوم ملګري چې دلته ناسي او موږ سره د قرآن زده کوي د تاسو چې کومو خبرو ته ناسي زده کولو ته د عامې خبرې مه ګڼئ ګورئ صدقا وعدلا کمالات په دې کې دا دي چې یو خو دا رښتینې خبرې دي دویم انصاف والی دي رښتینې دي په اخبارو کې یعنی که څه خبرې پکې ورکړې دي څه واقعه بیان کړې ده نو ښه رښتیا ده او انصاف والدی په فیصلو او په احکامو کې کله الله په خبرو کې څه فیصله راغلې ده حکم راغلی دی نو هغه څه دی عدل او انصاف والدی. لا مبدل لکلماتی نشته هیڅ څوک بدلوونکی د خبرو د هغه څوک به د الله دا خبرې بدلی کی او دې په ځای به نورې راوړي او دا خبرې رښتیا او انصاف والدی او دې څوک شتي نه چې دې مقابله وکړي او که دا چا بدلولی شوی که نه نو چا وبدلی کړی
اما کی مشرکان زکه چې دغوی په شان فصیح او بلیغ دغوی نه باید نه دیرا بیر دغوی په شان فصیح او بلیغ دغوی نه باید نه دیرا بیر دین هغوی په چې ورسته کوم زمانه راغلی هغه په دغه لغت کې په عربی په فصاحت بلد کې لکه کمزوري شي او بیا بیا دې سکت ته نو چې هغوی نه د کړې بل به څوک وکړي وهو السميع العليم والله يريدون كي بوها دي إذا كي خبري دا عدل ودا إنصاف أو دا رشتين والي دي وجه داري چي اگر رب بوها ذات تي هر سيني و هر سأوري وسا الله پیغمبر توي چي ردوي خبر بنمني ادوي چي لگيا دي فظاهرة كي خبري خيستكي وراشا وديس بوك ودغ بوك وإن تطي أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله او کته تابیداری کې د ډیرو د هغه چا چې په ځمکه کې دي وا بړی تا د لارې د الله نه خیال دې دې خبرې ته او کته تابیداری کې د ډیرو د هغه چا چې په ځمکه کې دي نو وا بړی تا د نیغې لارې نو گمراهان ډیر دي که هدایت والا گمراهان ډیر دي زموږ دا خلک چې وی وی ټول ملک کوي او ټول پښتانه کوي او ټول عربي کوي او التے ټول کیلے کیو پختانه خو نه منیو پلانې قوم نه منیو هغه دا نه د پری دا شریعت په مسایلو کې دا قسمه قصې شوګ نه کوي ها دلته لو ډیر خلق به یعنی ګلاری نه واړي یعنی لګتا نه ګلاری تراړي نو سوکو دی ډیرو په روان شو چې هغه گمراهان کټول دنیا په باطل شي یو یوازې یو سړی په حق ولاړی موږ به دا یو ملګرتیا کوو په مقابله ټول دنیا کې دغه زمون کار دلیل سره دی د سرونو د شمار سره نه دی چې موږ به سرونو شمارو ای یتبعون الا الظن تابیداری نه کوي دوی مگر د ګومان ځکه به تاره نه غلارې نه اړي ځکه چې خپل دلیل خو سره نشته ګومان دی و انهم الا یخرسون او نه دی دوی مگر اټکل کارونه کوي توازیه دی چې دلیل نشته ان ربک هو اعلم من یضل عن سبیله یقینا رب ستا اگر خپوه دے پا اگر چاچی اوڑی دلاری دا اللہ نا وہو اعلم بالمہتدین او اگر خپوه دے پا ہدایت مندن کو باندی اس دینا بعد اللہ رب العزت دا بل یو شرک رت کئی یو گر اگر شرک تے چی دیسی عقیدہ کی چی دا اللہ سر دا شرک کو دا شرک کو دا عبادتی کو دا تسجدہ اکڑا او دته دا وکړو دغه وکړو یو دا شرک دی باقي خو تفصیلی ردو شو یو هغه شرک دی چې ته د الله کار بل چا لور کې هغه یو شی حلالول یا حرامول دا به شرک دی لکه یو شی حلالول حرامول دا کار دی چا دی د الله دی او ته یو مخلوق لور کې او دا شرک شو د ځان نه یو شی حلالول د ځان نه حرامول او دا د مکی په مشرکانو کې ښه مشهوره خبره چې یو شی به د ځان نه حلالو او د ځان نه به حرام ها مسئله د هغوی دا وګوره یو دا چې بعض حیوانات یې د غیر الله په نوم به حلالول یا د غیر الله په نوم یې کړي وو دوی له څوک لاس نشي وړلی او به دا میشه دپاره بندي بله ده که چېرته چا به د الله په نوم حلال کړي یو څاروی بیا به دوی نه کړو د عقیدې ته ګوره چې د الله په نوم به حلال کړو نو هغه به یې نه خوړو او چې مردار به شو هغه به یې خوړو بغیر د الله د نوم د اخیستو نه چې به مردار شو مړ به شو هغه به دوی خوړو خو چې د الله نوم به دوی په واخیستو به یې نه خوړو د باباګانو په نومونو باندې چې به حلال کړو هغه به یې خوړو د بوتانو په نوم چې به یې ورکړو هغه به یې خوړو خو چې د الله نوم به دوی واخیستو بیا به ورسره طبیعت نه لګېږي دا زمونږ د زمانې هغه هم دیسې دي چې کله ته د پیغمبر خبره شروع کی یا د الله د توحید د طبیعت ګډوډ شي خو چې کله د بزرګانو قصه روالي او یا غریبي راکاږي په خوږ آواز کې او د شرکیه نعتونه او نظمونه وي نو ټول به راته ها هو کوي ګډېږي راګډېږي په ټول به خوشحالي چې داسې عالم راغلی و چې د ځمکې په دې مخ زموږ پښتانه ګوره بیا زمون معمولیم نه لګي یا خو به دې سم اوچتو یا به دې سم راغوځو
نو چې زمنګ خوښ شوې نو موږ به دې دومره ښه سړی کو چې موږ به دا وایو چې د ځمکې په دې مخ د دې علیم په شان بل علیم نشتی. عرب څه ته وایي او عجم څه ته وایي؟ دقه یو دی دقه. او هغه د ده په دې کلي کې لس کسان نه پېژني د مولۍ صاحب د ده په دې کلي کې، او په ټوله دنیا کې د په شان علیم نشتی. لس کسان دي د هغه د کور کسان به هم پوره نه پېژني چې دا موږ کې داسې یو ناشنا غونته کې مولۍ صاحب شتي او موږ دومره غولو شروع. ولې؟ ځکه چې دی زموږ د زړه خبرې وکړې، قصې وکړې، خزعبلات ګډې وړې، شرکیه کلام زموږ خوښ شو. نو الله د دوی په دې مسلو باندې رد کوي. او الحمدلله دا آیتونه آسان دي. د دې ځینا د سورة الانعام نه اخر د قرآن پورې زما تفصیلي د تفسیر درسونه شتي. هغه موږ چې هر هفته کې یو درس کوو او دغې ډېر وخت کېږي ما ته ښکاري چې واته کاله کېږي. په واته کاله کې موږ دیزې ته رارسولی دی د سورة الناس نه. نو تفصیلي درسونه تاسو هغه اورېدی شي. اوس موږ په هغه درسونو کې په دې صورت کې روان یو. دا شپږ سپارې موږ ته کسې پاتې دي بره. نو که څوک ډېر تفصیل اورېده غواړي چې زه ښه پوه شم په دې روان آیتونو، الحمدلله هغه تفصیلي د تفسیر درسونه شتي. فكلوا مما ذكر اسم الله عليه، بس خوری دا هغه نه چې یاد شوی نوم د الله په هغې د حلالولو په وخت کې او حلال شوی د الله دپاره. دو خبرې دي، الله دپاره به حلالې او چې حلالې نو دغه ټینګ کې به نوم د الله دی. ان کنتم بآیاته مؤمنین، که تاسو یې په آیتونو د هغه ایمان لرونکي. وما لکم الا تأکلوا مما ذكر اسم الله عليه، او څه وجه د تاسو لره چې نه خورئ د هغې نه چې یاد کړی شي نوم د الله په هغې. داسې ظالمان دي، دې دشمنۍ ته ګوره د الله سره. یعنی کوم رب چې دا څاروی پیدا کړی دی ته ګوره، کوم رب چې دا څاروی پیدا کړی او کوم رب چې دا مشرک پیدا کړی دی، دې دا څاروی نه خوري چې کله پرې د دې دواړو د خالق نوم والي. او چې کله د دوی په شان د مخلوق نوم پې والي یا د دوی نه بدتر، ځکه چې بوت خورېده نه بدتر دی، د خو لا بیا هم خبره باندې پوهېږي اوري، د هغه نوم پې والي بیا خوري. دا ظلم دی، شرک ته الله هسې ظلم نه دی ویلي. وقد فصل لكم ما حرم عليكم، او یقینا هغه په تفصیل سره بیان کړي دي تاسو ته هغه څه چې حرام کړي دي. چا بیان کړي دي؟ الله. نو په هغه حرام کې خدای نشته چې رقم تاسو له ځان نه جوړ کړی دي. الا ما اضطررتم الیه، مگر هغه چې مجبور شي تاسو هغې ته. دې وضاحت مخکې شی. و ان کثیرا، او یقینا ډیر خلک، لیضلون باهوائهم بغیر علم، خامخا گمراه کول کوي په خواهشاتو خپلو سره په ناپوهۍ سره. بیا وی ډیر خلک، ډیر خلک گمراه کول کوي. ولی گمراه کول کی؟ علم و سره نشتی. که علم و سره بے بے خلق نو گمراه کول. ان ربک هو اعلم بالمعتدین، یقینا ربستا اگر خپو هده پزیاتی کون کو، یعنی کم خلق چی دا حد نا اوڑی دا اللہ نا فرمانیانی کی زیاتی کی، اللہ ویزا پا گوی بانده پو ہے. وذرو ظاہر الاثم و باطنہ، او پرید اخکار گناہ او پٹ گناہ. ہر گناہ پا دی کی دن نرائے. باگر ٹیم کی، یہ کم ٹیم کی قرآن نازل شو او دا مکی صورت تے، دیر گناہ انو عام بلکہ دا عالم چی دے دا نافرمانیانو پا تیرو کے پروتو دا، خو اللہ رحمو کو چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم راہو لے گو قرآن راہو لے گو، اللہ رحمو کو. یعنی هر طرف ته تیری او تیری. مشرکانو کې ډېر ناروا کارونه وو. یو پکې دا و چې لغړ طوافونه به یې کول او دا به تقوا ګڼله. وی د کعبې طواف هغه څوک کولی شي چې زمون کپڑے استعمال کړي، کوم چې حرم والی، ځکه چې موږ خاص خلک یو. نو که چاته دا کپڑے میلاو نه شوه نو هغه به لغړ طواف کوي. لیکن چې دا کپڑی چیری دا دې کې د ګناونه کړی دي، دا
دا وی په ذهن کې رخصت مخ کې غایت مونږ وی چې شیطان هغه ته د عمل کایسته کړو چې دا خو دینداری ده دا شان زیناګانې به هم کولې او خصوصا دا کوم وینځي چې وی د هغوی سره دا دوی کې زینا ډېره نو پټ ګناهونه په کیمو ښکار په کیمو الله وی هر قسمه ګناه نه ځان لرې ساتي ظاهر الاثم اخکار گنا لکر دوی چی لگر توافونا کئی یا نور دیسی گنا ہونا پت گنا زنا شوا یا دقشان باز علماوی اخکار گنا اخکار زنا گانی بکی دی پت گنا پت یارانی او دینا مراد طول گنا ہونا دی اگر کاغوی مفسرین بکی ستا ذکر کئی دینا ویزان وساتی کاغ اخکار گنا دو کاغ پت گنا دی وجه دادا چې د الله سره ښکاره او پټ نشتی دا خو ما و تا په کې دا قصه کوو چې ښکاره او پټ الله ته ټول یو شی دی ستا هغه پټه ګناه هم الله ته دیسېده لکه ښکاره او هغه ښکاره دیسېده لکه پټه نو هر قسمه ګناه پرېږده او چې یو فایده دلته ذکر کړو مونږ وایو چې له زینا په هغه وخت کې ډېره وه اوس وګوره زینا هم عامه شوې ده په هغه وخت کې د زینا په دې وینځو کې وه دا کومه طبقه چې غلامه وه که نه دوی کې وه ازادو زنانو کې به نه وه او ځکه کله چې رسول صلی الله علیه وسلم بیعت ته زنانو ناغستو نو تاسو ته به قیسې یادي بارک الله فیک د ابو سفیان رضی الله عنه بی چې کله بیعت رسول صلی الله علیه وسلم اغستو چې بیعت پدی ولا یزنین او زینا بنه کوي هغه आवाज کی یا رسول الله وی آزاد خد زینا کوي آزاد خد جدی زینا کوي یعنی تعجب وکړو دا د اوسه پوری نه مانی چې آزاد خد دی او غی دی زینا کاری خو زوم په دې زمانه کې خو دی آزاد شروع کړی هغه وخت به ولي دی وینځو زیناګانې کولې ځکه چې د هغوی به نسب قوم څه معلوم نه و بس هغوی به وی لګیا اوسي دا نورې چې وي دوکو د الله نه خو نه هېرېږه خو شرکو په هغه وخت کې خو سوچ به ورسره دا و چې دلته زموږ قوم دی زموږ خلک دي پلار دی وروڼه دي نیکونه دي ژوند به څنګه تېرو دلته نو اوس په کې ډېرو دغه طرف ته هم سوچ نشتی چې لا پلار دی او مشر دی او نیکه دی او قوم دی هېڅ سوچ نشته هغه ازادي په دې حال شو نو الله زموږ په حال راحه وکړي وذروا ظاهر الاثم وباطنه او پرېږدئ ښکاره ګناه او پټه ګناه ان الذين يكسبون الاثم یقینا هغه کسان چې کوي ګناه سيجزون بما كانوا يقترفون زر د چې سزا به ورکړی شي دوی ته په سبب د هغه څه چې دوی کوي یعنی دا سوچ ما کوا چې ما ګناه وکړو خبره ختمه شو الله چې څوک هم ګناه کوي د ته بله د بدله ملاویږي ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه او مخری د هغه څاروونه چې یاد نه کړی شي نوم د الله په هغې باندې وانه لفسق او یقینا دا خوراک خامخا نافرمانی د الله ده فسق نافرمانی ته وایي کنه د الله د نافرمانی نه وتو نو چې څوک هغه څاروی خوري چې په هغې باندې د الله نوم نه ذکر شوی د نافرماني وکړه وان الشیاطین او یقینا شیطانان لیوحون الى اولیائهم خامخا وسوسې اچي خپلو دوستانو ته لیجادلوکم د دې دپاره چې تاسو سره جګړې وکړي شیطان وسوسې چاته اچي خپلو دوستانو ته چې تاسو سره جګړه وکړي او هغه دیسې مجوس دوی ته د اعتراض کولی و مجوس د اعتراض د مکې مشرکانو ته کولی و چې تاسو دې مسلمانانو ته دا ووایئ چې الله یې مړ کړي نو تاسو یې نه خورئ او چې په خپله یې مړ کړي نو به یې خورئ یعنې چې مردار شوي دا چا مړ کړو الله نو یې دا نه خورئ او چې تاسو په چاړه راکاږي ساتې وباسئ نو به یې خورئ بیا حلال شو اعتراض یو ته کولو دلته الله وی شیطان دقه کار کوي
دا وسوسې خلکو ته ورچی لیوجادلوکم چې تاسو خپل راشي او تاسو سره جنگ وکړي. نو جواب خدای وشو، اصل کې مرګ خو په دواړو الله راوستې دی. دا خبره به د مجوسو اله صحیح وه چې موږ ویلې وی چې دا په دې چاړه چې دي الهلولو سره دي سوځي دا موږ وژنو. نو بیا به د هغوی اعتراض صحیح وه چې موږ پکې داسې ویلې چې دا بس څاروي الله یې وژني بس موږ وژنو، موږ وایو ټول الله وژني. دا چې مردار دی هم الله وژلی، دا چې حلال شو دا هم الله وژلی. خبره په طریقه کې روانه ده. یوه دویمه، کم رب چې دا دواړه څاروي وژني دا مردار او دا حلال هم اقرب راته ویلي دي دا مه خورئ او دا خورئ. نو موږ په دې دغه نه خوري چې دا زموږ په چاړه حل شوی دی یا موږ وژلی دی. نو اعتراض د هغوی بې ځایه دی. و ان اطعتموهم، او که تاسو تابعداري وکړئ د دوی، انکم لمشرکون، یقینا تاسو به خامخا مشرکان یئ. ځکه چې عقیده د هغوی شرکیه ده. نو چې تاسو ومنله نو تاسو مشرکان شو. وذکر الله د موحد او د مشرک مثال بیانې دي. ته وکړي ډیره د خوشحالۍ خبره ده او زیری دی د هغه رونو دپاره او خویندو دپاره چې کوم کوشش کوي چې د الله رب العزت د کتاب زده کړي په دې مبارکه میاشت کې. او من کان میتا، آیا هغه څوک چې یې مړ، سوچ کوئ یو سړی دی مړ، فاحیینا، بس ژوندی کو موږ هغه، څنګه ژوندی کو؟ توحید ولا ورکو، اسلام یې ورته نصیب. وجعلنا له نورا، او وګرځول موږ دلره رڼا، رڼا علم، توحید، دین، عقیده، اسلام. یمشی به فی الناس، چې ګرځي په هغې سره په خلکو کې، یعنی ژوند د دې رڼا سره تیری. کمن مثله فی الظلمات، پشان داغ چا کی دی شی چی داغ دا صفت تے چی پا تیرو کی دے، تیری دا کفر، تیری دا بدعت، تیری دا گناہ، تیری دا بی علمی، قسم قسم تیری. ہاں کیسا رہا یو سوکتے او بل سوکتے، مثال دے چاہ دے یو مشرک تے یو موحد پہ توجہ سر اورنو وقت بم قیمتی جو پہ سب سڑے بوش نو اسی ناس تا یعنی سیدہ اجر بات ملاو شکو زمان پہ دا ملگری بیز رس ہوئی لکہ دا معمولی کوشش نہیں دے دا گران کار دے او سڑے دوبارہ کوشش ہو کیاو او پس پونه فایده و نری نو کوشش کو بل دا که سوک دو چیز پی نپوی گم کنه دا کمزوری خبره زما دی باغ رب قسمی چیز پیدا کردم کنه و روجه دا و جمعات بازو یعنی ما سر بودیگانو زنانو رابطی کردی قویا کالا و اتیا کار او قسمی را تا خوده دا چی وست من پا قرآن می پوشو نزد عجب کیوں چاہے اوی آتیا کالو بڑی زمان پا خبرو پوئی گی او مانگ پی نو پوئی گی کہ زمان دا خبری دیرے گرانی پختو کم زاگا استعمالوں حتی الوسع چاگا آما استعمالی گران الفاظ بکی نشتی ندیر تفصیل خبر کے کوچی خبر زمان نے یہ رنش عام در سن کی تفصیل دیر کی نو کوشش کوئی چاہ خبر یاد ہے کئی دو میشتی گورے لگو عمر ندے دیر عمر دے دو میشتی او بے دو میشتی یعنی دیسم نرے چی دو میشتی با ورز کی لس منٹے دی اس منگ دا ورز پینزے گینٹی کینو تقریبا دا لگو عمر دے او نتیجہ ما تیاد نشو دا زیادتی خمال ادام ندی ویلی چی سار منزر بازتان تا پوسو کم سار منزر کی رسر ملاو شم چی دا پرون درس کی مثال دا چا بیانی دو ما کله ته پوښو کو اوس خبر اوس ته پوښو شو زیاتی ها دی کی دی شي په شان د هغه چا چې په تیرو کې دی لیس بخارج منها نه دی وتون کې دا غیره
ده يوشن دي ندي يوشن ندق شان مشرك وموحد يوشن ندي عالم او جاهل يوشن ندي بيدين او ديندار يوشن ندي. كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون دغشان خيستكري شوي دي كافرانو تا يا دغشان خيستكري شوي دي كافرانو تا هاغا عملون چا غوية كي بلدا چي كلم دعوت كي نستابا دشمناني مخيوي جا دشمنان پيريانو انسانانو كي بي وس الله رب العزتوي چي دا مشران ندي دا زورور خلق دا علاقه و دا کلی ستا دشمنان با اکثر با دوی کی وجده دا چه دا حق قبل اول دی غط و خلقو تا گرانه دی جلت نومی شهرتی دبدبی جیدادی ازمکی منصبی نو دا هر سب قربان اول گواری نو دا سوک بالا سانا قربانه اول دیسی و تشپانه کن تا کیه سوب نید تردی چه خز و بچیم نی نکه ده حق قبول کی نو سکت دت سکت مانه نیشتی ما کتا شتی کچه اسر دلاقه مشر دی یا علیم دی دیسی چه خلق دلاقه خلق تا واپسی که یا سخ مالدار دی نومی دی یا جرگو والا فیصلو والا نو ده مقام پر خود گران کار دی خدا نے چی چانے دے پرے خو دے دیسے اللہ والشتی چا گوی دا دا اللہ دا پار پرے خو دی دی وکذالک جعلنا فی کل قریہ او دغشان گرزوری دی منگ پا ہر کلی کی اکابر مجرمیها مشران مجرمان دا گی ولی لیمکرو فیها دا دی دا پارا چی چل ولو کی پا گی کی پا دی کلی کی یعنی اللہ دا گوخت دا چی دنیا کے با دیسی کی گی اللہ دا مشیط لان دی او دم بار بار ویرت و زورت نیشتی دم یو امتحان دی وما یم کرون الا بی انفوسیهم او چل نکی دوی مگر پخپل و زانونو تا کم چل ول چی دوی دا حق خلاب شروع کردی اصل کی دوی دا خبر زان سر چل ول کی وما یشعرون او نپوی گی دوی دا فائده ہے دکا دا خبر سیب دا گوی دا پارنه دا زمان استا دا پارم دا ہر آگ خبر چی پایی که منگ دا سوچ کو چی زمان دا دی دا قدل اصاب دین تو نقصان ورسی یا دین دار سلی تا نقصان ندین لورکولیش ندین دار لی نقصان اولنه و آخرنه و مقبل زان لورکو و اذا جاعتم آیا او کل چی راشی دوی تا سنخا مخیل لوی چی دا کیلی مشاران چلو نکی نگورا یو چل دا مشارانو دا ایخا دا مکی مشرکانو بدا خبر کولا او باغوی که اگا مشارانو باوی چکل او نخراشی قالو ویدوی لن نؤمن هیچر ایمان نرولو من حتی نؤتا مثل ما اوتی رسول الله تردی چی راکڑیشی منگتا پشاند آگی چی ورکڑیشی ویدی رسولانو دا اللہ تا سگوان وحی یعنی پا منگا دی وحی راشی بیا سید ایلی بیلی پا دو وحی رالا پلانے دے طائف کی پلانے دے مکہ کی پلانے دے پلانے علاقہ کی غرر خلق جی پا دیولی نرات لو وحی اللہ اعلم حیث یجعل رسالتا اللہ خبی جنی آغا زیچی گرزی پایی کی پیغام خبل اللہ سے انسانانو تا گرد اس پار لیا دا مکی مشرکانو تا چی دوی طائف کی سوک ورہ کی یا مکہ کی سوک ورہ کی یا مدینہ کی یا بلزی کی اللہ تا پتہ دا چی کم زید پیغام دا پارا مناسب دی مدی سر دا یاد کی بیاد پیغمبران نباد اللہ تا دا پتہ دا چی کم زید مناسب دی دا دی دا پارا چی دا پیغام دا دا کام بیاو مخی ورہ سی اگر دا علم دے دین دا اللہ ہر چاہتا نہیں نصیب کی ذکر آگا علماء ویم چی حق پرس علماء قرآن و حدیث علم و سر و عمل و سر دا مقام اللہ ہر چاہتا نہیں نصیب کی سیصیب الذین اجرمو صغارن عند اللہ زرد چی وبرسی آگا کسانو تا چی جرمی کڑے دے زلت پا دربار دا اللہ کی جرمی سکڑے
انکار کړی د رسالت نه چلولی کړی د حق خلاف دوی له الله ذلت ورکی ګوره او دا د کلی مشرانو کنه وی مونږ عزت منیو مونږ غټ خلک یو ذکر الله عذاب د ذلت ورکی وعذاب شدید او عذاب سخت بما كانوا يمكرون فسبب دې چې دوی چلونه جوړول ودي توكيدا فمن يريد الله أن يهديه بچال رچو غواړي الله چې هدايت ورته وکي يشرح صدره للإسلام نقول او کې سینې دغه اسلام ته الله اکبر دا ګوره زما اوستا په لاس کې خبره نه ده ګوره خبره ده الله لاس کې چې دا سینې کله دي دین ته کولا وکړه کنه نو پتا کی او په دې بل کې چې سینې بند زمکه اسمان فرق پیدا شي یعنی دو ځوانان دي یو شان او موږ به زه په روژې مثال ورکو هسې هم د روژې کې دو ځوانان دي یو شان او د دواړو روژې ده او دواړو تکلیف برداشت کړی دا یو روژه د ګناهونو نه خالي ده بیا څلور پنځه ګنټې جومات کې ناسیا تیراوت یا تفسیر ابلوده پروت دی بیا اذکار صدقې تهجد تراوی ظاهره کې ګوره دواړو کې فرق نشتی ظاهره مراد ظاهري بدن کې فرق راغلی په دې دی چې د یو د سینه الله پراخه کړې ده اوچت نعمت دی چې الله د چا سینه پراخه کړي دی دین ته یعنی دا کم ملګري چې موږ سره ناسي اکثر وخت دا اولې دورې نه زه د هغوی خبره کوم دا چپیز نه یادو یعنی دوی ته زه یم چې الله په تاسو لوی احسان کړی دی چې ستا د سینې کولو کړي دی دین ته د دې زده کولو ته دلیل پې څه دی چې الله ستا سینه کولو کړې ده د دینداري او د دین زده کول او د عبادت ته له خوند چې درکوي نو پوه شي چې ستا سینه الله دې ته پراخه کړې ده الله دې زموږ سینې پراخه کړي دین ته ومن يريد أن يضله أو تالر چي اوغواري چي گمراكي آغا يجعل صدره ضيقا نو گرزي سينه داغا تنگا حرجا دير تنگا سمرا تنگا كأنما يصعد في السماء گویا كي پا زور خيجي دا اسمان طرف تا او بخيجي نو دا دي سمت لب شو دینداری و تا دومره گرانه ده لکه سمره جسمان تا فتا گران دی سینه تنگه ده اگه یو نیم سلیت ده خیالی که نه چه کرتا بیٹک کی دیسی ده دین خبری شروع که پا دیلی سی پیره اون تا گران شی یو کلا گره او یو بیا موبایل لو بیا یه رزل آرام خواه ده اگه سینه تنگی ده دی سم یعنی د ډم توپ خبرې کوه کنزلی کوه ټیک ټاک فیسبوک یوټیوب جواری خوبونه بیدینی بیلمازی لوبی هر څه کوه ډېر سره خط چروتې برابر دی ته لږ دې دینداری طرف ته واړه او یا کې ځغلی د دغه ځینه چې دی کور نه وتښتي ته تنګ کړی وراځي زو منزله اودس کوه دا یو طریقه ګوره ما تجربه کړې ده چې یو سړی ته پته ولګي د بېدي نه دی که نه او خوځي نه وته یې ورور اودس کوه اودس کوه او راځه راځه ورته ووایه ته دې ځه دې په بل طرف ځي نه راځي ستا خواله سینه یې تنګه ده چې خو دا خو ما تره دغه ووي د منځه دینداره سړی د دې په عکس دی چې د بېدینۍ خبر وکړي د سینه تنګېږي که ښکلی مجلس دی ښکلي خلک پکې ناست دي نه یو پکې د دغه موضوع شروع کړه د سندرو د ډمتوب او د ګډه د دې باقي دیندارو سینه په دې سره تنګه شي نو یا ورته اشاراتو کې ووایي یا ورته به جب ووایي مړه بس کلی شي ته څه خبرې شروع کړې نو سینې څه شي تنګه شي یا ته په چکر باندې وتی ګوره په چکر ووتې بهر ته او یو ځای ته ورلې چې هلته د
على کارو جن کی گډ وډ دی او دا سندری لګی دی او بد حال دا سینه د سړی سي شي څنګه شي یا لکل ور دی سي نو زما دا فرق دی خو شوي کنه نو دا ټول ور کړ دا الله ته خدا ور سریا دی کی ما بار بار دا خبر وکړه بے تکرار ته ضرورت نشتی الله ګوره په زورم چاله هدایت نه ور کوي دی سړی لټون کړي دی سنه سه محنتی کړي دی ځکه الله دې سینه پراخه کړي دی دا بل چې الله گمراه کړي دی نو هم داغه د اعمالو د لاسه گمراه شوی دی كذلك يجعل الله الرجس دغه شان ګرځي الله پلیتی شرک بيديني على الذين لا يؤمنون بعض كسانو جيمان نرو وهذا صراط ربك مستقيما او دا لارد دا ربستا نيغا قد فصلنا الآيات يكينا بتفسير سر بيان كري دي من آياتنا لقوم يذكرون دا قوم دا پارا چه نسيت اخلي چه نسيت ناخلي ناقوي لسا فايدة نور كي خا كم خلق چه نسيت اخلي دوی دا پارا سدي لهم دار السلام عند ربهم دا دوی دا پارا کور د سلامتیا دی په نیز درب د دوی کور د سلامتیا جنت چې انسان پکې سلامتی د هر عیب نه نقصان نه عذاب نه تکلیف نه الله دې مونږ ته نصیب کړي او زمونږ مور او پلار ته دې الله نصیب کړي وهو ولیهم او هغه الله مددگار د دوی دی بما كانوا يعلمون بما كانوا يعملون په سبب د هغه عملونه چې دوی کول ملک صاحب مخ کی تاسوی چې الله اسی او ته هدایت نه کوي ها او یې سکړي ګر دلته بما كانوا يعملون الله چې دوی سره ملګرتیا کوي او کور د سلامتی او لور کوي نو در دوی د اعمالو دراس صرف په دا سبب دی اگر که دا څه چې ول الله ورکی دا ډیر زیات چی په مقابله داګه لګ عمل کی نو چې کله دا کور د سلامتی خبرو شو نو کور د سلامتی کم ذکرېږي آخرت کی دے نو ذکر دا آخرت تذکرہ اللہ لگا کئی وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا او پا آغا ورد چی راجم بکی دوی لر طول یا معشر الجن او باوی اے ڈلی دا پیریانو قد استکثرتم من الانس یقینا دیر کسان گمراہ کڑی دی تاسو دا انسانانو نا دا بچا تا ہوئے لیشی پیریانو تا جی تاسو گورا دیر خلق گمراہ کڑی دی وقال أولياؤهم من الإنس أو بوي دوستان دا دوي دا إنسانانونا ربنا اي رب زمان استمتع بعضنا ببعض فايدي أغسطي دي بعض زمان پا بعض سرا يا فايدي أغسطي دي بعض زمان پا بعض يعني يا الله من طول سيو يوشي يعني نه گناه صرف دا پيريانو دا او نه گناه صرف دا انسانانو ده خا پیریانو ده انسانان نصف فایده آغسته ده انسانانو بده پیریانو پوری پنا گوخته چنی منگ وساتا اغتا بیرا مدد شوی ده دی دلا سبب پیریان زان بوتا سخ کارا که دو تکبور که برالو خب سر کشی که بنانو تو نو دی بولا خون ورکو کنه چلا منگ تم سوک چگی ویی سوشتی بلدا چې ګوره منګه گمراه کو منګو ته چې الله بندگی مکوې دوی زمون اومن لاو نه کوي زمونګه کوي د فائدو نه غستا ها انسانانو د پیریان نه څه فائدہ غستې ده لکه مثال جادوګرانو کوډګرو خپل کارونه پکې د فائدې ته غستې بلا نا اخو چې کله پنا بوخته اخو دی انسانانو پیریانو د انسانانو نه فایده واغسته دا غوی مقام دی اوچت شو او اخو دا قضی کر کو دا کنه چې بعضو کسانو دا پیریان استعمالی د خپلو فایده دا پار یو بل فایده بکی دادا دی پیریانو با دا اسمان خبر پټو کنه نچا خبر به پټ کو به بچا دا روڑو یہ کاہنانو لا اوگا بزناورو انسادا دو تا
تأثر بلك وياهم ويهو سا ناقب سوكو إنسانان دبدا خبر بيا خرسو عزت بیڑیر شو پیسی بے پیو گٹھلی لیکن زمان زمانی دا کوٹگر موٹگر چی نو فائدے واقع استا کنا نو دوانو یو بلنا فائدی اگستی دی وبلغنا اجلنا الذي اجلت لنا اور سیدو منگ نیٹی خپلی حاگی تا چتا مقرر کڑی ہو زمان دا پارا مرگ یا قیامت اچتا کم مقرر کڑی اللہ کی تو ورسیدو قالو بوی اللہ النار مثواكم ور زيد وسيدو ستاسو دي خالدين فيها هميشه بي باغي كي الا ما شاء الله مگر اگ چ اوڑی اللہ چلو گڑ سکولیش یا مثال کی اگ سڑے چی اگ دیسی گناہ نہ دکڑی چی ہمیشہ دے پار بھی جہنم تے جی نجکل اللہ اوڑی رو بوزی او دا ہمیشہ دا پارا چی جہنم تترے دے اگر کد اللہ قانون دارے چی اللہ نہ رو باشی حکو اللہ اگواری روی ستیشی او دا اللہ مشیت ذکر کی چاک دا سی باچھا ہے ان ربک حکیم علیم یقیناً ربستا حکمتون والا پوہ دے پوہ دے نو معنی دا انسانان و پیریان و عمال تی پٹ نہ پاتی کی نو بیا چی سوک جنت تلی گی سوک جہنم تلی گی او بیا پا دنیا کی چالا دا کم اعمال و توفیق ورکی پا دی ہر سکی دا اللہ حکمتون دی او عدل و انصاف دی وکذالک نولی بعض ظالمین بعضا او دلشان مسلط کو من بعض ظالمان پا بعضو مقیوی چا اللہ حکیم دی ہر کار کی حکمت دی نو یو دا حکمت نا ڈک کاری دا دی چی ظالمانی پا ظالمانو مسلط کری دی پا یو بلی ختمی یا مانا دا دا وكذلك نولي او دغشان ملگری کو من بعض ظالمان دا بعضو سر نگور مخ کیوئے چه هر کلی کی مشران را پاسی دا حق مقابلہ کئی نو بل تکلیف انسان تا پا دیر شی دا دعوت کول دیگران کار دے دا سمر خبری گو رزی کرشو چی تا تا دعوت کی با دا رزی دا برزی دا برزی دین بینول گران کار دے وسی یو بلا خبر رزی کرشو چی یو بلا خبر چی توجہ تا ساتا اللہوی اے داعی اے دا دین بیانون کیا ظالمان گورے طول دیو بالملگری دی نو تاثر با مقابلہ سخت کی که کمزوری سخت بکی بیما کانو یکسیبون پا سبب داگا چی دوی یہ کئی یا معشر الجن والانس اے ڈلی دا پیریانو و انسانانو علم یعتکم رسول منکم اے ندی درگلی تاسو تا رسولان ستاسونا ستاسونا سوک مراد دی انسانان ولی پیریانو کی پیغمبران اللہ نے را لی پیریانو کی بیانول والش دی خود دیسی چی پیغمبران سنگ چی انسانانو کی دی دیسی پاگوی کی نشتی خواہ بلا ایا ندی درغلی پتاسو کی رسولان اللہ و استاسونا سوک انسانانو یقصون علیکم آیاتی چی بینول بیتاسو تا پتاسو آیتون زما داد انبیاء کار دے دا کم انبیاء چی درغلیو دا گوی کار سو آیتون بینول زما وينذرونكم او يروي تاسو لقاء يومكم هذا د ملاقات دورز استاسو نه چي دادا دي اخرت نه يرولي قالوا اغوي بوي شهدنا على انفسنا گويكو من بخپلو زانونو من گو منله يعني بخپله گوي وکړه او يلا دقشان الله پیغمبران راغلو است ايتونه بيان کړو منگے دا آخرت نا یرولو منگ نا دا منلی وغررتهم الحیات الدنیا او دوکا کڑیو دوی لرجون دنیاوی نو فائدہ دا کئی اکثر خلق چی بتباکی گی پا آخرت کی اگر یہ دنیا دلاس
نو دنیا او خیارو سچی دنیا د باندې زورور نش ته په دنیا زورور وسا فائدې ته الا استعمالی کا د دې دین د پاره د ځان د پاره بچو د پاره خو دومره په ځان مه زورور کو چې تا استعمال کی او دې سيزي کې به پوه شي کنه دې مرګ خوا کې چې بیا هلته پوهېده فایده نه ورکوي د دې چا نه خپلېږي دا غداره ده او د دې داسې مثال دی بعضو علماو ذکر کړی دی لکه هغه زنانه فحاشیانې چې کوي والعیاذ بالله یو شپه د یو سره تېری بل د بل سره تېری او چې څوک ورسره شپه تېری د هغه دا مطلب وي چې دا په ما سمه مینه ده او چې کار ختم کړي لته وله ورکي وي زه ورکېږي وي اوس او بل لازي دګي چې هغوی د چا سره مینې محبت خو نه کوي او پیسی گٹی تا شندہ دنیا آزی دے سڑی دا مطلب شی چی باس زبا یم بگے چی ہوگو را دی پلانی شی تاو دیتا تاو دیتا تاو دیتا بس زبا یم آگا که زمانگا پلار تلے دے که نکت تلے دے که مور که مشران آگوی تلی دے خوزبا یم دی سڑی تا محسوسی گی بیا لا وخشتی لا وخشتی لا وخشتی لا وخشتی که مرگ راشی و ده پوشی چی ده ده دنیا خیانتو کو ما سرا کو دلتا پوی ده فایده نور که او قصه تا استاد ما بین کرده نه اگر من قصه ذکر کرده و فایده ده پاره بیا و ری مختصر اگر که وقت زمان لگی و بعض خبری فایده منی چی یو سڑه یو علکوی پیو زنانه مین شه و ده بعض علماء را وڑی داری را فایده من قصه ده پدی بعضو قصو که عبرت و درسی و لازم نجت پریوزی چی توز دی که جدی جنی نوم سو او ده کم ملکوا او دا علک چی بی منشه و اخو جون دیده کم ملده سڑه پوشی چی باز خبری دسته دا پاره عبرت دا پاره وی دا یو علکو اگه پا یو جنی منشه و اگه پلار تووی چی ایسی یو جنی بینی منشه ما واده و سرکون اگه ایسی بیوینم چی استا لایق دکنه دا یا بسا خبرو که سید اپلاری چی بی بوله دا یا اگه پی منشه نا دا گور تماشومی تلا دا واده نه او زبا دا واده او کم تقلیش با دویم کتی دی او تی دا مزال لکتل او تی که تزالم کتل او کتل اوڑی که از اما لحق تا جنی نوی دا دوی دا خبر تانی ترسی دلی دی دا تانی چی کم مشر دی اگوی چی گورد اللہ بندگانو پلار او زویزانم شرمولی دی یو جنی دی پارا اخیر زبا دا جنی وینم چی دا کم بلا دی چی تا سب یو بلد لاسه چی اچی ورغلی چې راغه وی یو بم غږ نه کوي دوانه جیل ته چوری وی دي سره زوای ته کو دا اوس موږ لایق کړه سره لګه ډیر دب دب کومشتي کړ دری وړو وران شي دی وی خبره وزیر سیب ته رسیدلې ده دا بچا وزیر ته ناغم دری وړو راغو چې لري جزان مشرمولې ده خصوصا د حکومتي سره چې تاب ځان شرمولې ته جنی دسی شي جنی کتل دی یو هغه دری وانا گاڑی تکڑی دیو دا زمان پشان سڑی سر مزه کی الگرز وی چلاغ سر وران شوی دی باچا تا خبر رسید دی باچا وی وزیر اللہ دیو شرمو چی دی مقام سر تا دا کارو نکی یوی جنی دا پارا دا دا جنی دا سی سب بلا دا چی باچا سی بیدر دی آگوی جی دا ملک دا باچا نا زیادی زتمن سو کی بس دا بسر وادو کم تا سو گلی شی دا سلور وانو یو بلتلا سچو دی دو مندو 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 دو جنی تی ماہ کی بیا پا دی منس کی کندر آگلی چی دوی مندو والا یو یو دی کندی تولی دل ختم شوی دا جنی دی کندی ناوڑی دلی دوی تا دی کندی پتنو آگی تا پتا عبرت تی که دا دی چی دا جنی دا دنیا وا او هر یو داوی چی زمان شید دی بل نش او خوشحال او تا زمان بایی او ده دقی دنیا ده پارا منگ یو بلتلا سونا چه ولی دی رورولی ملگرتیا مین محبت
ارسم ختم کړی دی دنیا دلاسه لکه سم چې دی سلورو کسانو لاسه چوری چا ده پاره دی جنې ده پاره هر یو وی چې زی لایق یم ابل نه سنگ چې الته وی دوی شنی دنیا واره کمار یو وی جو دا زمان کمال دی دا یر کی چې ده هر سل الله پلاس کی بیا منډی دی منډی منډه خودی سری روانه دی چې کنه منډی نشته روزه ما دینه باید وګوري چې منډه شي دي کېږي شي دا یو منډه ده زمونږه او یو کند به راځي چې هغې ته به ولېږو هغه قبر دی او چې کله موږ دې کندې ته ولېږدو دې قبر ته که نه دا دنیا به په دقه قبر له پاسه ټوپو وي زموږ نه به خوړي بیا به بل ښکار را ونیسي بیا به هغه او بیا به او دا داسې الله پیدا کړی دی نو خیار شه مخکې د دې نه چې ته پسې منډه ده دغه قبره پورې ووایو ته چې ولېږي او هغه دنه واوړي الله دې موږ د دنیا د چالون نه وساتي نو دوی ومنله چې او دنیا دوکه کړي و دوی وشهدوا على انفسهم او گواهی به کوي دوی په خپلو ځانونو انهم کانو کافرین چې بې شکه دوی کافرانو ذلک دا په دې وجه الم یکن ربک مهلک القرى بظلم چې نه دی رب ستا هلاک کوونکی د کلو په ظلم کولو سره و اهلها غافلون چې اوسیدونکي د هغې نه خبره یي د انبیاو او د رسولانو د رالیږلو سبب دلته الله بیانوي چې ما ګوره انبیا رالیږلي دي حجت مې قایم کړی دی ستاسو رب دې شي ظلم نه کوي چې یو کلي والی دې راونیسي په شرک باندې او هغه کلي والی سي نا خبرې نه اول وته لیږي کس لکه دلته دې پیریانو انسانانو ته ووي که نه وي تاسو ته پیغمبر نه و درغلی هغو یو راغلی چې راغلی و بیا جهنم ته ځه خو که الله کتاب نه وی رالیږلی او پیغمبرای نه وی رالیږلی بیا خو حجت به نه و قایم شي ولکل درجات مما عملوا او د هر یو دپاره مختلفې درجې دي د وجې د هغه عملونو نه چې هغه کړي دي مانا چې آخرت کې ټول یو شان نه دي دلته فایده راووته ستا مرضي ده چې کومه مرتبه ته په آخرت کې غواړې حدیث کې راځي چې چا قرآن یاد کړی قیامت پر ورځ به ورته وویلی شي چې لوله او ستا مرتبه کوم ځای کې ده کوم ځای پورې چې آخري آیت وایي دین هم ښه واضحه ده موږ ته چې څومره تا ته قرآن ډېر یادي دومره دې مرتبه اوچته ده بیا هم ډېرو ته صرف قل هو الله احد یاد دی نور قرآن نه یادي دومره هم نه کوي چې سورت نیم پسې بل یاد کړي لږ ځان ستړی کړي چې آخرت کې مې دا مرتبې اوچتې شي دومره هم نه کوي دومره یو سړی ځان یعنی ښه ورته پته دی چې زه په داسې لار روان یم چې هغه د کامیابۍ لار نه ده او بیا پهم خوشحاله دي ها وما ربك بغافل عما يعملون او ندي ربستانا خبره داغنه چې دوی یې کوي مخکې د هر چا خپلې مرتبې دي اوس وي الله ته ندی غافله نو الله ته پته ده چې د چا کومه مرتبه ده او کومه نه ده وربك الغني ذو الرحمه او ربستا بې حاجته دی خاوند رحمت دی دا بله یاده که یعنی دیزی که الله خپل بیزاری بیانی چې داسه چې تاسو ته وایم او په دې پوره صورت کې الله وی خالص بندگی زما کوي خالص بندگی زما کوي کړي سي نه ده د پرونه چې موږ صورت شروع کړې توحید موضوع روانه ده اوس دا وی تات چې رب ګوره ستا بې حاجته دی دا یاد کا چرته زړه ته دې اداره نشي چرته زړه ته دې اداره نشي چې د الله چې موږ ته په مخه د بندګۍ وي یو موږ ته محتاج یو لوینه ربک الغنی رب ستا بې حاجته دی اوس الله ته څه ضرورت دی چې ما و ته نه خوراک کوو نه څښاک کوو څه ضرورت ورته شتي شهوت ته م ځان منع کړی دی هغه ته څه فایده شتي دلته ناسیو درس اورو تفسیر اورو ترجمه اورو هغه له څه فایده ورکوو فایده زمونږ ده ذو الرحمه خاوند رحمت دی ایه شا یذیبکم ګوره د الله بیزاری ته او څنګه غنی ذات ته ایه شا یذهبکم که وغواړي هغه ختم بکی تاسو
ويستخلف من بعدكم او نائبان بكي ورستو استاسونا ما يشاء اغسوك چاقه غواري كما انشأكم من ذرية قوم آخرين لك سنگي چي پيدا کري يتاسو دا بچو دا قوم نورنا الله بتاسو دي ختم کی بتاسو بسي بنيوي خلق راولي دي سي لك سنگي چي تاسو پا نور قومنو بسي شاة راوستي زمان نمخ کی نور نو چي شو نمخ نيش ختم ولي نجي كم رب من ختمو ليش او زمان پا زي بل راوستي شي اگه تا زمان سزورت تي اگه من تزورت لري ها من اگه تزورت لري سن زورت لري زكي چوي كتاسو ختم کی يعني اگه من ختمو ليش اگر سکو ليش من سر نجا اگر سکو ليش نو زمان ورتا زورت تي ها داغين بعد الله رب العزت وإنما توعدون لآت يقينا آغا چه تاو سره وعده كيگي خام خارات لون كيري دا خبر يادك يو سمع يادك إنما توعدون لآت يقينا آغا چه تاو سره وعده كيگي خام خارات لون كي يمان يو پروگرام و يوزي كدير مخيني خبر دا تدير قدر علماء راغلو علمي دوراو نما آغا يو علم تا خپل نوٹ بک ورکو ما شیخ په دې باندې نصیحت وری کړه عربی د دې ملک شیخ وو ناغه ته دې کی روان مو ته په دې یو نصیحت ما ته ویل کی چې ما ته یې هغه ما ته دا ویل کړ انما توعدون لآت د څه چې تاسو سره وعده کیږي د راتلون کیږي یعنی عام سره خو بوجدا خو درې ټکی دې سب دې کې ته سوچو کړه یعنی دا کم قیامت چې الله دې تا یری دا ګوره راتلون کیږي دا کم مرگ چې الله یې تاسو سره لوز کړی دی دا راتلون کیږي دا جنت چې الله یې باس کوي ځای په ځای دا به ویني دا جهنم چې الله دې تا ځای په ځای یری دا به ویني دا قیامت ته احوال چې بیانیږي دا هر څه به ته ویني وما انتم بمعجزین او نه یې تاسو عجزه کوونکي الله لا یعنی نئی چی پا اللہ بانی زورور شی وگا عجزہ کی نو مکمل محتاج یہ چاہتا اللہ تا قل اوایا یا قوم اعملوا علی مکانتکم اے قوم زما عملو کی پخپل طریقہ انی عامل زا عمل کون کیم یقینا زا عمل کون کیم یعنی زما خپل طریقہ دا ساز خپل طریقہ او مکی دور کی خود جہاد نو کنا ځکه چې مسلمانان کمزوري به تاسو خپل کار کوئ موږ خپل کار کوو فسوف تعلمون نو زر ده چې پوه به شئ تاسو من تکون له عاقبة الدار چې څوک دی چې یي به هغه لره انجام د کور د آخرت پته به ولګېږه صبر وکړه چې د آخرت د عزتونه او د ښایسته نعمتونه او کور د چاته میلاویږي دا به تاسو ووینئ إنه لا يفلح الظالمون يقينا نكام يبيك ظالمان هذا ظالمان أنجام تبا كم إشارة دوي بمخبل أنجام ويني مؤمنان بمخبل أنجام ويني وسلى رب العزت دا عربو دا مكي دا مشركان خصوصا دا شرك يوسو نموني بياني دا غوي دا جاهلیت دا زمانی چی کمی عقیدی وی ای کی اسو بیرے و تعجب بہو کئی تاسو و شکر بادا کی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما وی کدا عربو دا جاهلیت عقیدی او رواجون پیجندل غواری نوی سورت انعام دا یو سل شپک دیر شم آیت نباد والولوی سورت الانعام دا یو سل شپک دیر شم آیت نباد والولوی نو دیر روان آیتونو کی نو دا دوی دا رواجون واقعی دی بیانی یو طریقه دا دوی داوا ها فصل لی یعنی زمکه دا او ساروی دی دا با دوی پا دری حصو کی تقسیم اول یو حصه دا دوی وا دا زمان چوا یو دا باباگانو بوتانو معبودانو دری مدال لاوا دلتا ظلمو شو څه ظلم یو عادل نه یې
یعنی ظلم داشو چی بابا گانو اللہ برابر کو یو ظلم داوشو بل ظلم داوشو گورا دا فصل او دا ساروی دا اللہ پیدا کری دی نو آگا چا چی پیدا کری دی اغلا پا کم دوم برخ ورکی سورا چی مخلوق لورکی او ظلم کوئی کرده چی مخلوق او سا شریک کرده خدا بیا پا ظلم دا پاس ظلم نو بل ظلم پا ظلم دا پاس ظلم نو پاگی دا پاس ظلم بل آگا داد کل با دیسی وشو چی کم طرف نو با دی بل طرف تو آرکا ان دا اللہ دا حصی نو بس شی دا معبودانو حصی تلار نو آگا بینو پاس کولو ویسیم تلی یعنی ساروی دی یو ایسه ده اللہ ده پاره بله بوتانو ده پاره ده دیزی نه سبرخ علت لاره ایسه پریده ایسیم تلی خوچی ده اللہ ده برخی نبا دی خورالو بی بڑاری کوا پس چی ده بوتانو ده نبا دی خورالو بی بڑاری کوا پس اوه ده خدا گوی دو اللہ وی نسوم رضا علیمانی ای ذکر اللہ وی و جعلو لله او گرزوری دی دوی اللہ لرا مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا دا آگه نچه پیدا کری دی اگا اللہ دا فصلون و دا سارون برخا فقالو نویدوی هادا للہی بزعمهم دا برخا دا اللہ دا پا گومان دا دوی دا دوی گومان دا اللہ وی و هادا لشرکائنا او دا برخا دا شریکانو زمنگا دا باباگانو بوتانو پیریانو ارسوک چی دی فما كان لشركائهم بس هغه برخه چې د دوی د شریکانو د پاره ده فلا يصل الى الله نو هغه نه رسیږي الله ته وما كان لله او هغه برخه چې د الله د پاره ده فهو يصل الى شركائهم نو هغه رسیږي د دوی شریکانو ته الله وی ساء ما يحكمون بده دا فیصله چې دوی یې کوي د سر نه بده ده چی تا مخلوق او خالق یوزے کے نو ظالیم پا ظلم دا پاس ظلم کے بیا باغی کم عدل نکے کن وکذالک زینا لکثیر من المشرکین او دغشان خیستکڑی دی دیر و مشرکانو تا قتل اولادهم و جلد بچو دا گوی شرکاؤهم محبت دا شرکانو دا گوی یعنی دا شریکانو سر محبت شریکان دا مشران دا دوی چرا اللہ سے شریک کری دا دوی سر دا محبت دا لاسر دیرو تا دا بچو دا وجل خیست کری تھی سنگا یو دا دے بچی بے وجل دا لوگی دا لاسر دا خوازی حد رابش قرآن کی اسو زیونو کی چی دوی با بچی وجل لوگی دا لاسر دا کارو تا چا خیست کری شیطانانو او دوی دی مشاران دویم دیسی با پا کم کیدو چی خپل بچے بے دا بابا پا نوم علالو دا اندوان گورے وسن که اندوان دا بوت پا نوم بچے قربانی نو اللہ وی چی دیرو تا پا کی دا کار خیستکڑے شیو اس بچے بے وجو پا محبت دا بابا کی خا اگوی ولی دا کارو ندوی تا خیسته کرو لیوردو هم دی دا پارا چی دوی تبا کی چی دوی تبا کی ولی یلبیسو علیهم دینهم او چی گڑ وڈ کی پا دوی بانی دین دا دوی دیکھ اشاره دا چی مخیر دینا مشرکینو کی شرک عام شیوه دوی دا ابراهیم علیہ السلام پا دینو ابراهیم علیہ السلام پر دین کی خود توحیدو نو دی مشرانو دا دوی دی بزرگانو سکو اختا چی دا توحید پی گرد وڈی دا دی ابراهیم علیہ السلام دا دین پی گرد وڈی شو دا قشانو شو ولو شاء اللہ ما فعلو او که گختے اللہ دوی با نوے کڑے دا کار بیا که خبر یعنی امتحان دا دی چی دا کارون دیوش یاد دیوے فذرهم وما يفترون نو پرید دوی او آگا سچی دوی دروغ جوڑی دوی دا دروغم پرید او دویم پرید او خبل دعوت چلو خبل کار بیدا کو وقالو اووی دوی
هذه أنعام وحرث حجر. دا ساروي دي أو فصلون دي بندي سيدي بندي بندي معنى حرام دي. هر سوكي نشي خوڑي خاص خلق بيخوري دا اس قرى الله ندي بند کري دوی بندي. لا يطعمها إلا من نشاء بزعمه نبخوري دي لرا مگر آغا سوك چه غوارو منگا پا گومان دا دوی کی بس صرف پا غوی خوري نور بسوك نخوري. وأنعام حرمت ظهورها او نور ساروی دی چه حرامی شوی دی شاگانی داگی یا رب دی سپر نکی حرام نچا حرام کری دوی بخپلا. وأنعام او ساروی دی نور لا يذكرون اسم الله عليها نيا دي نم دا اللہ پا غیبان تی دا اللہ نم پی نیا دی باباگانو نم بوتانو نم دا طول کدو جرمون دی افتراء علی دروغ جوڑول دی پا اللہ سنگ دروغ جوڑول دی پا اللہ یعنی اللہ خدا نی دیوی او چی دوی کئی لازم بردی نسبت چاہتا کئی اللہ تبکے نو اللہ وی دا سچی ذکر شو یادک دا طول پا اللہ گورے دروغ جوڑول دی سیزیہم بی ما کانو یفترون زرد چی بدلب ورکی دوی تا پا سبب دہاگ سا یا دہاگ چی دوی دروغ جوڑے دی دروغ و بدوی تا سر بدل ملوش. وقالو اوی دوی ما فی بطون هذه الانعام آگا سا چی پا خیٹو دا دی ساروو کی دی ساروو پا خیٹو کی سی بچی یا پی خالصت لذکورنا یوازی دی دا نارینو زمان دا پارا ومحرم على ازواجنا او حرام کرشیوی دی پا خزو زمان دا بلا بسار یعنی باز ساروی اغیب بارکی بیوی وی دا با صرف ناری نخوری زنان بی نخوری. و ای اکم میتا او کووب دا بچه مر پیدا شوی دا کم بچه جی پیدا کیگی دو کوئی چی دا بسیب ناری نخوری گن او سوی که دا بچه مر پیدا شوی فهم فیه شرکا نو دوی با پایی که شریکی بی زنان خوڑیش چی مری بی خوڑیش چی جوندی بی نیش خوڑی. اللہ اکبر دا سی تفصیلی پا کم کرے پا دروگو کی دروگو کی دروگ یو شید زاد حلال ولو حرام ول جرم لابیا پا کی دا سی دقیق تفصیل چی که جوندی نصیب ناری نو دا پارا او که مڑی بید خزی بوری دا ایم پا کی دید پارا کڑی چی لگه دا سڑی یقین اخلی اگر اباز نیم سڑی دروغ ہوئی نو پا دروغ کی لازم دیسی او ٹک کئی چی لگه دلا سے سڑی پی یقین کئی چی آو دا سڑی رشتی آو سیزیہم وصفہم زرد چی بدل باور کی دوی تا دا بیان دا دوی دا کم بیانونه چی دوی کئی که نا او دا کم وضاحتونه چی دوی دا خپل طرف نا کئی دا دروغو اللہوی دا دی بدلب ہوتا ملاوش انہو حکیم علیم یقیناً اللہ حکمتن والا پوہ دے قد خسر الذین قتلوا اولادهم سفہا یقیناً تاوانو کو آگا کسانو چی وی وجل بچی خپل پا کم عقل تیا سرا بچی وجل دا رزق دیرینا اگوی با دید دلاسا وجل زمان زمانه کیم خلق وجنی دید دلاسا او آغا آغا چی بچی بلکل بند کی بلکل ختم کی ولی یرا تربیت تیو لکھ دیو دام دا رزق دیاری نیتا کی دا براشی انشاءاللہ اللہ وی دوی لیم رزق زور کوم او تالیم در کوم بولی تر کم جنی رزق راوڑی او تالیم اللہ در کی ہاں ترتیب یو سڑے برابری دا بچو نو زنانک دا حمل دا پارا ترتیب برابر کی وقفو کیا جدا مسئلہ و بچی بندول دا بچو وجل دی او ذکر دیتا علماء وی پت خخول یو خخول خود بچو اخکارو سنگا
قبر به لوګ کرستو خخ به کو او پټ خخول سي دي چې بالکل ختم کی دي سي بن کی جن کی ولې له کوم رزق رزق خدای الله په لاس کې دي الله وي داخلك تاوانيان دي چې له کومه قلتیا دي لاس خپل بچي وجني بغیر علم بغیر د علم نه دا خوازي دي چې علم وسره نه و وحرموا ما رزقهم الله او حرام کړل هغه څه چې ورکړي دوی ته الله افتراء على الله دروغ جوړول دي په الله باندې څه دلیل خو سره نشته خو د ځان نه خبره کوي قد ضلوا وما كانوا مهتدين يقينا گمراه شو دوی او ندی دوی هدایت موندونکي اوس ګوره الله رب العزت خپل شان بیانوي شان ولي بیانوي مخکې الله وي چې دوی په دې فصل کې او په سارو کې صبر خې د الله په نوم کې او څه د باباګانو د بوتانو په نوم کې دلته الله وي دا هر څه ګورې زما دي دا هر څه د الله دي دا خو د الله احسان دی چې موږ لی را کړي دي نو بیا موږ اوس څه وکړو چې الله را سره احسان وکړو او یو شی را کړو هغه روالو د هغه په دښمنۍ کې ولګو بله ده چې الله سره شریک جوړول چې دا قسم شانې دی کوم چې اوس بیانېږي دا سراسر ظلم دی وهو الذي انشأ جنات او الله هغه ذات دی چې پیدا کړي دي باغونه معروشات چتونو والا وغیر معروشات او بې چتونو والا بعض نیم بوټی دسې چې دپاره به لازم بره چت پې جوړی ازیلې به وله بره خېږي والنخل والزرع او کجوري او فصلونه مختلفا اوکلو چې جدا جدا دي میوې د هغې والزیتون والرمان او زیتون و نار متشابها وغیر متشابه یو شان دي او نه دي یو شان یو شان دي په څه کې په شکل کې او نه دي یو شان په خوند کې صحیح ده ها یو شان ځمکه ده او دې اختلاف ته دا به راشي سورة الرعد کې ده یو شان اوبه خوندونه جدا رنګ جدا کلو من ثمره اذا اثمر خورئ د میوو د الله نه کله چې میوې ورکي سبحان الله وي خورئ تي ځان الله او د الله په لار کې ولګوئ دا قصه د کوم ځینې راویستې ده چې دا یو برخه زمونږ او یو د الله او یو د بابا شي یو د بوت شي رزق د الله دی او ته د هغه په نوم ورکې کلو من ثمره اذا اثمر خرید میوو د الله نه کله چې میوې ورکي واتو حقه یوم حصاده او ورکي حق د دې په ورځ د راشو کولو د دې یعنی زکات پکې خیال ساتي عشر ورکوي او د دې عشر کله ورکړی کیږي ها کله پوښ را شکو لیکی در ایبلو بورز ولا تسرفو و اسراف مکو مکو خوریس کی دا دی میوون دا اللہ دا دین خوری و اسراف مکو دا حد نماوری انه لا يحب المسرفين یقینا اگر نخو خی اسراف کون کی بعض علماء خود دلتا دا اسراف نا شرک مراد آگا ستے دی اسراف زیادتی تا ہوئی کنا ومانا زیادتی مکو زیادتی کم کار دے کم چیدے مشرکانو اگر ذکر شو جاگا مکو ومن الانعام حموله وفرشا او پیدا کړی دي د سارونه بار وړونکی او ټټ قد والا حموله اغه سروي چې بار وړي لکه وخان وغيرها اسونه او فرشا اغه حیوانات چې هغه بار نه وړي ټټ قد والا ځمکې ته نږدې او چې کله الاله نو په ځمکه به را سملې دا مطلب دی چا دا ویلي دي چې فرشه نه مراد ویښتو او د وړۍ نه چې بسترې تیارېږي یعنی الله وایي د بعضو ځناورو د وړۍ نه او د شرمنو نه
بيستريت لياني د الناس تي د پاره تي دي سي جوړيږي ټول الله انعامات او احسانات كلوا مما رزقكم الله خريدا غسنه چې درکړی تاسو ته الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان او مروانيږي په قدمونو د شیطان پسې نو قدمونو د شیطان سي دي دلته اوس قدم د شیطان سره دي چې دي مناسب خبره دي سره وکي وي مروانيږي په قدمونو د شیطان پسې شرك شركولي نوعي طول شو دقا كي دا آغا شيطان غواري جي بدي قدمونو بسي تاس ورشي الله ويدي سيماك إنه لكم عدو مبين يقينا آغا ستاسو دا پارا دشمن خكارة دي وصل الله رب العزت ناشنا طريقي سر بدوي باني رد كي ورخا دي مشركانو باني ثمانية أزواج پیدا کری دی اتا جوڑی اللہ سو جوڑی پیدا کری اتا دسار وونا من الضأن اثنين ومن المعز اثنين گڑانو ندوا او دبیزو ندوا این نرو مادده نرو مادده قل آذ ذکرین حرم ام الانثین تپوسو کا آیا دو نارین حرام حرام کری دی اللہ کا دو مادده دو نارین کمیو دی گڑا و چیلے یا دو زنانا مادہ گڑا و بیزا یعنی اللہ تیدی سے پا تفصیل معلومات کیا خواہ وی تب پوچھتی ہو کر پا دی کہ پا دی سبر را گیرش چیرا تاسو چیرا ساروی حرام ہوئی لگ راشی گڑ حرام دے کہ گڑا اللہ کم یو حرام کرے او چی اللہ حرام کرے دے بے لازم تفصیلی دایات کئی گرے خواہ اما اشتملت علیہ ارحام الانثین یا آغا شے چی را گیر کردے دا غیل را رحمونو دا میندو یعنی کہ ہر بچے حرام دے نبیونی بی علم ان کنتم صادقین خبر را کئی ما تا پا دلیل سرکتا سرشتینی ای ومن الابل اثنین ومن البقر اثنین او دا وخانو ندوا او دا غوانو ندوا نسو جوڑی شو طول اتا قل آذ ذکرین حرم ام الانثین تپوستیو کا دو نارینا حرام کری دی اللہ یا دو مادی اوخ او وی کنا اوخ او و اما اشتملت علیہ ارحام الانثین یا آغا شیچ را گر کری دا غیل را رحمونو دا میندو کنا بچی دا دوی حرام دی آگو با دی سے جواب کری تس و اندازو لگے دی سے جواب جدی و دومره تفصیلی دقیق الله ته اوس کې دا راګیرولو طریقه ده د خصم د مخامخ کس ام کنتم شهداء اذ وصاكم الله بهذا آیا وی تاسو حاضر کله چې حکم کوو تاسو ته الله په دې سره دا بل سوال کله چې الله تاسو ته وی کنه چې لکه دا سروې حرام دی دا صرف په زنانو حرام دی دا دیسې او دا دیسې اللہ چکل دا خبر کولو تا سوئے یعنی دی بسرے سے جواب کیزا فمن اظلم زکے ہوئے فمن اظلم ممن افترا علی اللہ کذبا نسوک دے لوی ظالم دا آگا چانے چی جوڑی پا اللہ باندی درو لیضل الناس بغیر علم دا دی دا پارے چی گمراہ کی خلق بید علمنا بجہالت سرا ان الله لا يهدي القوم الظالمين يقينا الله هدايت نكي قوم ظالمانو تا سبب ان شاء الله دي يوصل بينز سل ويختم نشوروك او ملګرو تدا خبر چی نن ما سوتن ترون بعد ان شاء الله بدغه کی دا جاليات سنتر چی کم دے دا غر بدی را دا وی پروگرام دی او نور علماء علم رازی نو اسم دی جمعی ورز دو ورز مناسب دا او انشاءاللہ زمان پا کی بیان شدی نزمان پا کیم بیان دیلت نو راشی چکر راو لگی تراؤن بعد صاحب مزاد کئی دین پا کیم واری دا گو را دین چی سڑے اسی پا مارکیٹونو کی و بازارونو کی و یا دیرو کی کمرہ کی اسی و دپرو تی دا خوب نم دا گو را تا اللہ رب العزت تی منگ پوکی